مولانا فضل الرحمن دا افغانستان دغه دوره کړی دا په دغه دوره کې دغه سره د خپل پاټۍ تقریبا 10 کسان دي دا دوره د څه لپاره غوښتل کړی دا پدې کې به څه خبرې چې کوم دی غا ډیسکس کیږي د افغانستان د طالبانو سره چې کوم دی د مولانا فضل الرحمن چې کوم دی ملاقات شوی دی په دغه ملاقات کې په یو خبره باندې یعنی خبرې خو مختلف دي خو په هغه کې مین چې کوم هډلاینز میډیا شو کوي په هغه دا ده چې د افغانستان او د پاکستان په منځ کې چې په کم تیرو یو میاشت کې کم تعلقات دا هغوی خراب شوي په څه خبرو باندې یعنی تاسو پتی چې کوم افغان مهاجرین دي چې د پاکستان حکومت په تیرو ورځو کې هغوی واپس افغانستان ته لیږلي دي دغه ټول مین مسله ده او د دې سره نور داسې مسایل دي چې په هغه باندې خبرې اترې کیږي خو زموږ کار د دې سره دی چې مولانا فضل الرحمن دغه دوره کړی دا په دغه دوره کې کمی ضروری خبرې دي چې هغه هغوی له کول په کار دي زموږ د تجزیه مطابق او دا انالیسیس تاسو کوم دی مخه تک دمه د ټولو مکه د ذبی الله مجاهد چې کوم دی هغه د میډیا سره خبرې کړې دي او دا هغه یو مین لاین یو جمله ویل دا چې مونږ هیڅ کله دا نه غواړو چې مونږ یا د پاکستان یا د پاکستان د عوامو خلاف شو صحیح شو اوس مونږ چې کوم اوپینین دي زموږ چې کوم مسایل دي زموږ د پاکستان په منځ کې هغه به مونږ د مولانا فضل الرحمن مخه تک دو او په هغه باندې به خبرې اترې کوو نو اوس دغه تر ترازو تاسو زه ورکوټه هم دي اگزامپل در کومه چې دا مسایل چې کوم دي دا په سوو چې کوم دي هغه سالګي دي چې ټول نه مین مین پوینټس چې کوم دي هغه سری سکول په کار دي موز مولانا فضل الرحمن له کومي خبرې دغه ته کول په کار چې هغه پاره خبرې وشي او دغه مسایل چې کوم دي یعنی که 100% نه نو تقریبا 60 یا 70% دغه مسایل چې کوم دي هغه حل شي او د پاکستان او افغانستان مس کې امن او ورولولي راشي بلکې دا دغه په مس کې تجارتي حالات چې کوم دي هغه مخته مخوڑان دلار شي ټول مخ کې زتا سوی ما جاینټ پروجیکټ یعنی په دې باندې په ټول دنیا کې کوم ګوري مختلف کنټریز د یو بل سره رایوزې شوی دي ګراغو بس کې سمسلې هم راځي نو هغه خبره چې کوم دي کین او خبره حل کوي د جاینټ پروجیکټ په وجه یعنی جاینټ پروجیکټ کوستا سوی کومه چې جاینټ پروجیکټ ګورا پاکستان کوم ګوري کله ورکوټ ایگزامپل در کوم د پاکستان کستا سوی ایگزامپل در کوم دې کنټری دی پاکستان د چداغې تعلقات سره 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 مطلب خديو په بارډر دی وسره نو نږدې دی وسره هغه موږ ګورې انډیا دا افغانستان دی ایران دی او چاینا دا پاکستان نه ګرځا پیرا خو په دې کې زتاس نو ما چې د پاکستان سره یعنی د پاکستان د کوم ملک سره تعلقات خدي نو تاسو په ځین کې یو د غرازي نوم چې هغه دی چاینا د چاینا سره ولي خدي ګوره چاینا نه دی هغه کاروباري ملک دی صحیح شو هغه چې یو مثال په تور د هغه سره مسایل سره شي نو هغه په انټرنیشنل لیول باندې چې هغه چوار نه وي بلکې هغه د ملک سره کینی او په خبر باندې مسلې چې کوم دی حل کی ګوره چاینا چې کوم دی کوم ګورو د پاکستان سره یو پروجیکټ دی یعنی جوینت پروجیکټ د پاکستان او د چاینا د دغه پوجا چې کوم دی هغه پاکستان سره تعلقات دي د نورې پروجیکټ دی چې هغه د چاینا سره دی او باقي پوجا د پاکستان او د چاینا په مسکی تعلقات خدي خو چاینا چې کوم دغه پروجیکټ دی کچری د سی پی ایک چې کوم پروجیکټ دی د وایس سره سی پی ایک سی پی ایک یعنی د چاینا نه د پاکستان په لار باندې ګرم وبوتل تل دغه یو لار د تجارتي لار د چاغه چاینا یوز کوي دغه پاکستان مین پیدا چې کوم دی هغه چاینا ته خو دغه سره پیدا چې کوم دی هغه پاکستان تم ده خو کچری مولانا فضل الرحمن په دې باندې خبرې وکي او په دې کې ځان سره افغانستان هم یوزي کی یعنی کم ته تما جن پوجي خبر ورکړه چې بده ځان سره افغانستان هم یوزي کی نو د لار با د چاینا ته نور مسانه شي خو په دې کې مین کس چې کوم دی د سموي ډیره پیدا غا چاینا ته د دې سره پاکستان ته پیدا او افغانستان ته پیدا د دې سره سره یعنی دغه شان مختلف ملکونه دي ډیر ملکونه تاسو زویم د مختلف یونین چې کوم دي سره یوځای شي او ساس کړی دي که تاسو مثال درکم یورپی یونین چې مختلف ملکونه یورپی ملکونه چې کوم دا یوځای شي دي او دغه جاین پروجیکټ نیو بل سره مختلف تجارتی معاهدی او غیره دی بل ملکونه کې کوي دغه پوجا کاغو په مس کې سم مسائل راځي نو هغه چې کوم دي ډیر په اسانه او په خبرو باندې ټیبل ټاکو کې لري په کینی او دغه باندې کوم دي هغه خبرو تر باندې او بس ما بيسو کې او مسلې چې کوم دي حل کینو دغه شان که تاسو هم د ټول نه مین پوینټ دلته دالې کچې دغه شان یو چې د پاکستان د سیو کې چې په دې پروجیکټ کې ځان سره افغانستان شامل کی او دغه سره شامل شي یا په دې باندې خبره وو کې دا د سیمې چې اوس پرنسپل رحمان لاړه په دغه ټیم کې دا کم دي شامل شي نه په دې باندې مختلف پیښو دغه کېږي میټینګز کېږي مختلف ناس ته پاسته کېږي خو چې په دې باندې بحث سره وکړي شي نو آیا د پاکستان او د افغانستان مسکو زغوې ما د مطابق چې دا مسایل به سره سره کم دي دور شو کېږي دا تاسو نور او دا ولي به دې دور کېږي په جاینټ پروجیکټ سره په جاینټ پروجیکټ سره دا ځکه دور کېږي کزه تاسو هم د بارګینې مثال تا کوم دی بارګین کنه کو ډیر بارګین نه کاغه موږ ګورو کچته یو بارګین یاغه چر دا سړی خپلی یعنی ډیر داسې بارګین نه دي چې هغه د 350 کسانو په شریک باندې نو کچره بیا په کې تجارت کیږي یا د هغه په منځ کې څه مسله راځي څه خبرې اترې راځي وړاندې باندې راځي دا هغه څه کیږي هغه کی نی او خبره چې کوم دی حل کوي دا نه کیږي چې یو بل چې کوم دی دم کې اني ور کوي نو کچره داسې یو شی چې دوی
دغه شان یو بل سره راځي شي نو سې دا پیدا به مطلب چې دوی دې پیدا کیږي د پروجیکټ نو سکی افغانستان ته هم پیدا کیږي پاکستان ته الډی پیدا دا مین ادا دي نو د دې سره بسګي ګرځي کومس کی سمسایل لازمي خبرې پاکستان سره کوم دې حل کیږي نو دغه په وجه یو اړوبې اگزامپل دا یو دغه کزتا سل اگزامپل در کما سیکنډ پروجیکټ کوم کوو کاسا 1000 چې کوم دی کاسا 1000 وته ویل شي دا یو پروجیکټ دی د انرژي او د الکتریسټي پر پروجیکټ شي دا د قرغکستان نا تاجکستان ته بیا چې کوم دی افغانستان ته بیا پاکستان د راځي چې کوم دی راځلې دي نو کچر دیږي په دې کوم دی خپ دې پروجیکټ باندې خبر وشي نو لکه کوم ګور دا پروجیکټ کوم راغلی نو په کوم ملک د بجلی مثلا کمیوي نو هغه ملک چې کوم دی دغه نه ځان لا لاین غستی شو مختلف چې کوم دی ځان په ملکونو کې خپل ملک چې کوم دی ځان لاین خورول شو د بجلی مسلې چې کوم دی حل کول شي نو کچر په دې پروجیکټ باندې خبر وشي نو په دې کوم د ټول پیدا د انو شکل دی کې دی او کس پیدا نو هغه بیا هغه خل موي غره پښتو کې سینه بیا کوي مطلب دا لري چې کته یو خبره زیاتې نه موشي نو هغه چې کوم دی دا برداشت کې خبره نو دا ډېر مین پروجیکټ چې بده باندې خبره وشي بیا د سر سره کوم ګورو ټاپي پروجیکټ دی دا د ګیس پایپ لاین دی دا ترکمنستان نه افغانستان ته بیا افغانستان نه چې کوم دی پاکستان او بیا انډیا د لیش خورشه نو کوم دی پروجیکټ باندې خبره وشي دا یو مین پروجیکټ دی چې د دینه یو یونین چې کوم دی جوړې دي شي چې دا ملکونه راوځي شي کبه یاره دوی په منځ کې سمسله راشي لیکن پاکستان او د انډیا په منځ کې د ډېر کې مسایل دي نو کوم دی باندې خبره وشي یا د پاکستان او دا افغانستان په مسکی نو دا په دې باندې خبره وکړه شي ورنه مسلمان صاحب په دې خبرو کې نو یقینا دا ډېر مین ایشو دا چې په دې باندې خبره وکړه شي نو د سره د پاکستان او افغانستان په مسکی کوم مسایل دی هغه دور کې دی شي ښه اوس خو دا مختلف پروجیکټ وو د نور هم د بلا پروجیکټ چې باغ باندې خبره وکړه شي سرسری سرسری نو دا چې د پاکستان چې کوم مسایل دی افغانستان دا ایشو چې کوم دی سالګیدو ترته تلی شي صحیح شو وس کی دی شي چې په مولانا فضل الرحمن په دې خبره په دې باندې خبرې اترې ووم کې ځکه چې هغه سیاسي خلک ته په سیاست کې د دنیا کلو نو شو مخامخه په دې باندې خبرې اترې کوي خو د دې سره وس کا اخر نه کوم ګورو چې پاکستان او د پاکستان په منځ کې د کم کنفلیکټ په کم پروجیکټ باندې په هغه باندې خبرو کې شي یقینا دا ډېر مهمه وي چې کم کونال ډیم دی یعنی د پاکستان او د افغانستان په منځ کې جوړ ټولو کم مین مسله دا غا د واټر دی یعنی د اوبو دا کچته په دې باندې خبره سره باندې خبرو شي دا ډېر زیات مهمه ده ځکه یوازې دا خبره چې کوم دی د اوبو دا یوازې د پاکستان او د افغانستان مسله مثلا نه ده د ډیرو ملکونو په مسله چې کوم دی داسې مسلې د اوبو په سر راغلي دي خو هغه چې چیر کړي چې کې ناستنی دی او په ناستا په مسله باندې بحث مباحثه کړي دا یو طرف چې کوم دی هغه کده شی بل مثلا په یو خبره کې یو کته بلکې برخ کته نو هغه خبر چې کوم دی یو بل منلې شوی دا او د یو جاین پروجیکټ پوجا هغه چې کوم دی هغه خبره منلې شوی نو مطلب دا لري چې ناستا د لوپا ناستا سره چې کوم دی تاسو خبر تر چې خبره حل کیږي دی یو طرف نه بل طرف مکمل خبري وشي نو خبره چې کوم دی حل کړی شي نو تاسو په کار دی چې دا خبره چې کوم دی حل شي کوم ګستا سوی ما دا کوشت په کانال چې کوم مسله ده دا نو هغه اوس کا تاسو یې مدي افغان حکومت یو دغه د حکومتي یو کس دی هغه چې کوم دی بیان ورکړی دی چې د پاکستان افغانستان اوس کې چې کوم د مهاجرینو د مسله و د پاکستان د دې په وجه قار دی دغه مسله په وجه خیر اخو بیا ډیر مسلې دي دغه چې کوم دی بیا تاسو سره ډیسکس کوم چې دا مسله د واټر د مسله و بیا ډیسکس کو او په لحال چې کوم دی په دې مسایل چې موږ اوس کوم مخته کې خو د دې باندې خبرې وکړي چې یقینا د پاکستان او افغانستان لپاره ډیر ښه ثابت شي او دا ډیر لوی پیشرفت چې کوم دی د دوی په منځ کې چې کوم دی هغه دا راشي خو لاست کوم مسله چې کوم دا د پاکستان کې هغه دا چې په پاکستان کې سبا کوم ګورو پاپولر لیډر د دې خو هیڅ شک نشته ځکه چې ټول میډیا ریپورتس کې راغلي مختلف یورپی باندې کونکو کې په نېشنل لیول باندې انټرنیشنل لیول باندې دا راغلی چې عمران خان پاپولر لیډر دی نو دا تسلیمول پکار دی پاکستان صحیح شو نو دې په ځکه چې کوم پولیټیکل انسټیبلیټی په پاکستان کې چې دا حل کړی شي ټول نمخ کې ځکه چې اوس د اکونومیست یو میگزین دی هغه چې کوم دی عمران خان آرټیکل لاغلی په کروڑو خلکو چې کوم دی کتلې دغه د فیمس کېدو یو وجه دا هم د عمران خان چې په کروڑو خلکو هغه دغه چې کوم دی آرټیکل خلکو کتلې باغې ویورز راغلي دي او باقی دا هغه خبر چې کوم دی عمران خان ته رسیدلې عمران خان خپل تسلیم کړی دا آرټیکل زمانه په غوښ کنټروورسي شروع را چیر دا عمران خان دی یا نه دی هغه بیا بیره خبره ده خو اصل کې تاسو صرف داغه د فیمس کېدو یعنی داغه مشهورتیا چې کوم بیټم کې فیمس لیډر دی نو دغه وجه یو معمولی اگزامپل مې درکو خو په پاکستان کې کوم پولیټیکل انسټیبلیټی له ټولو مخکې دا حل کړی شي ځکه پاکستان خپل اندرونی مسایل نشي حل کولی نو د بهرینو مسایل څنګه حل کی مطلب د نور ملکونو سره چې کوم د دې کنفلیکټ کم پروجیکټ باندې یا په نور مسایلو باندې کوم خبرې اترې دی هغه به څنګه وکی نو ټول نه مخکې پاکستان له دا کاری چې دوی کوم پولیټیکل انسټیبلیټی او پاکستان کې په دې وخت کې نو درج کوم دی هر کله چې دا غنه پس چې کوم دی بیا که په دغه خبرو وکړي شي نو دا ډېر زور بس په دې باندې تاسو سره یا دا په کمنټس کې د خپل رائے اظهار زموږ سره وکړي ان شاء الله بل ویډیو کې ملاقات کیږي.